مرګرو دا جبه ده، دا ډون چا چې کوم واټرپال یا دغه دی لیک، د هغې نه د دریو ګنټو فیدل فاصله باندې دا پروت دی، دې ته جبه وایي. او مخامخ چې کوم تاسو پاسی نه، دا به اوس انشاءالله نن پاس کوو او اخوا نورې علاقې دي هغې ته به ځو، د هغې څه نومونه دي هغه بیا په ویډیو کې انشاءالله ستاسو سره شیر کوو. جبا لیک دا جبا میڈوز دے ڈیر وٹ میڈوز دے یہ پورے واٹر پر ہم نے